سلامونه او نیکی هیلې ګرانو دوستانو په دې هیله چې جوړ روغ یاست. بیا هم زه مسلم وردګ یم. غواړم چې تاسو ته د الماني ژبې د شټډیو ډي کتابونو د لړۍ جملې څخه د دوه سطحې د کتاب د دریم فصل دوهمه ویډیو چې په دې کې موږ تاسو درو څلوېښتمه صفحه وایو. په درو څلوېښتمه صفحه کې موږ تاسو لرو Aufforderungen und Alternativen. Aufforderungen یعنی وړاندیزونه او und Alternativen او بدیلونه. لومړی دی modal verb sollen. modal verb model verb یا model فعل چې زولن دی دا موږ تاسو د ګرامر په بخش کې په تشریحاتو سره ویلي دي. راځو بل درس ته بلې برخې ته. په دوهمه برخه کې په دې کې وایي چې Sprachschatten spielen sie im Kurs. Sprachschatten یعنی د ژبې چټ، یعنی موږ تاسو وایي چې مثلا په فیسبوک کې چټ کول، په هغه کې چټ کول یعنی خبرې اترې، د ژبې خبرې اترې یعنی د ژبې د خبرو اترو تبادله ووایو. Spielen Sie im Kurs وایي دا تاسو د بازي کوي په کورس کې. مثلا دلته وایي چې د یو څوک دلته 4 نفره ناست دي، دوی ځي یو پارټي ته، یو ځای ته ځي، نو پوښتنه کوي، وایي دا نور ته وایي چې bring bitte Cola mit یعنی د ځان سره کوکا کولا راوړي. او ورته وایي wie bitte وایي څه دې وویل، دلته وایي du sollst Cola mitbringen وایي ته باید چې کوکا کولا هم در سره راوړي. دلته بیا دی وایي چې bring bitte Musik zur Party mit وایي مهرباني وکړئ موزیک در سره راوړئ پارټي ته. دا ورته وایي چې wie bitte وایي څه دې وویل، دا ورته وایي چې du sollst Musik zur Party mitbringen وایي ته باید چې موزیک هم پارټي ته در سره راوړئ. بل دی bring bitte Brot mit وایي مهرباني وکړه brot یا ډوډۍ در سره راوړه. او ورته وایي چې bring bitte Milch mit او یا هم Milch یا Milch چې شیدو ته وایي شیدې در سره راوړه. bring bitte die Zeitung mit او همدارنګه مجله در سره راوړه. په دې ډول سره تاسو نور جملې هم جوړولی شئ او په دې ډول سره پوښتنه کولی شئ چې wie bitte یعنی څه دې وویل، او بیا چې جمله ورته تکراروئ هغه په دې ډول باندې ده. Du sollst Musik zur Party mitbringen. Du sollst Brot zur Party mitbringen. راځو دلته په دې ځای کې Alternativen ausdrucken یعنی څنګه کولی شو چې بدیلونه یو چاته ausdrucken څرګند کړو، څنګه بدیلونه ورته څرګند کړو یا ووایو. دا هم د هوغن برخې یا د listening برخې مربوط کیږي چې 15مه آډیو تاسو چې کله پلی کوئ نو تاسو ته دا پلی شي. په دې کې Kaffee mit oder ohne Zucker. Kaffee یعنی کافي ته وایي، قهوې ته وایي قهوه د بورې سره او که بغیر د بورې. mit معنا د بورې سره او د ohne معنا پرته له بورې څخه. Hören Sie den Dialog وایي تاسو د ډیالوګ واورئ. Warum ärgert sich der Mann وایي ولې دغه سړی په قهر شو. دلته ورته وایي دا یو سړی یو دغه د ویټر دی یعنی ګارسون دی د هوټل او دغه سړی راغلی دی دلته آرډر ورکوي. اوس دا سړی ورته وایي چې دا ګارسون چې دی دا ورته وایي Guten Tag وایي ښه ورځ. Ich hätte gern einen Kaffee bitte. دا سړی دې ته وایي چې وایي ښه ورځ زه غواړم چې یوه کافي ولرم یا یعنی مطلب دی چې یو کافي وڅښم یا قهوه وڅښم bitte. دا ورته وایي کافي، دا سړی ورته وایي ګارسون وایي کافي، کاپوچینو، لاټې ماکیاتو oder اسپریسو. دا ډولونه مختلف ډولونه دي قهوې دي. وایي کافي غواړئ، کاپوچینو، لاټې ماکیاتو او که oder اسپریسو که کوم ډول. دا سړی ورته وایي چې کافي bitte وایي کافي غواړم. بل دی normal oder koffeinfrei وایي نورمال غواړئ قهوه غواړئ که کوفاین یو ډول کیمیاوي مواد دي چې په قهوه کې موجود لري چې خوب ورکوي.
ښه وایي نورمال کافي غواړې یا قهوه غواړې که کافاین پای یعنی چې کافاین نه وي پکې. Da ورته وایي چې نورمال راوړه danke. دا بل پوښتنه ځینې کوي چې große Tasse oder kleine Tasse وایي غټ ګیلاس غواړي او که کوچنی ګیلاس. دا ورته وایي groß وایي غټ ګیلاس. دا ورته وایي mit oder ohne Milch وایي د شیدو سره که پرته له شیدو. دا ورته وایي mit Milch und Zucker bitte وایي د شیدو او بورې سره یې راوړه. ښه دا ورته وایي Zucker oder Süßstoff. دا ورته وایي چې د بورې سره او که نه د Süßstoff. Süßstoff یو ډول مواد دي چې بوره نه ده خو خواږه هغه ته خوږوالی ورکوي. هغې ته Süßstoff وایي. Da ورته وایي چې nein danke ich möchte Zucker وایي نه زه بوره غواړم پکې. Möchten Sie gleich zahlen oder erst später وایي غواړې چې ته همدا اوس gleich همدا اوس پیسې ورکړې یا پرداخت کړې oder erst später او که نه هم بیا هم وروسته. دا ورته وایي lieber sofort وایي همدا اوس. وایي ښې به دا وي lieber sofort یعنی ښې به دا وي چې همدا اوس پیسې ورکړې. دا ورته وایي bar oder mit Karte ورته وایي چې نغد یې غواړي او که د کارت په واسطه سره یې درته پرداخت کړم. دا ورته وایي sagen Sie ist das hier ein Kaffee oder ein Queso وایي ماته ووایه چې دا یوه کیفې ده او که نه دا یو کویسشو که د امتحان یوه شو ده یعنې دومره سوالونه یې ځینې وکړل صرف یو ګیلاس قهوه کې. نو دا ورته په کار شو چې دا اوس یوه کیفې دی یا د موږ تاسو هم کافې ورته وایي یا کانتین دی یا کیفې ده او که نه دا کوم د امتحان کولو شو ده. دلته ورته وایي بل دی څلورمه نقطه د دې کې وایي چې einen Sketch selber machen یعنې یو سکیچ جوړول یا په لاس باندې رسامي د یو سړي تصویر رسمول یا د یو سړي چهره یا څېره رسمول. schreiben Sie auch einen oder Dialog وایي ولیکئ تاسو هم یو ډیالوګ یو سکیچ ولیکئ او یا هم یو ډیالوګ. ښه دلته ورته وایي چې ich möchte einen Urlaub buchen وایي زه غواړم چې یوه Urlaub buchen یعنې یو Urlaub یعنې غواړم چې یو د رخصتۍ یو سفر بوک کړم. دا ورته وایي چې in die Berge oder ans Meer وایي غواړي چې په غرونو کې دا خپله رخصتي تېره کړي او که په بحر کې. ښه دلته یې لیکلي دي چې Hose kaufen یعنې د پتلونونو اخیستل schwarz oder blau تور او یا هم کشین Wohnung suchen د کور پلټل یا د کور پیدا کول د کرایې دپاره یا اخیستلو دپاره mit oder ohne Balkon چې بالکون ولري او که ونه لري. ښه یعنې دا د دغې اورلاو دپاره پوښتنې ځینې کوي. بل دی راځو دلته په 44مه صفحه کې په دې کې وایي چې für gute Fahrt یعنې ښه سفر. S-Bahn Impressionen یعنې د S-Bahn څخه څه بیرون ښکاري. S-Bahn هغه ډول د قطارونو یا ریل ګاډو دي چې هغه په ښار دننه په ښار کې او د سړک په سر باندې ګرځي. بعضې ریل ګاډي دي چې هغه د ځمکې دننه چې هغې ته U-Bahn وایي هغه د ځمکې دننه ځي او دا چې دي دا د ځمکې په سر باندې یا سړکو باندې ریل پټلۍ وي په هغې باندې. بل دی دلته په A برخه کې وایي چې sehen Sie das Foto وایي تاسو دا عکس وګورئ یا تصویر وګورئ. was sehen Sie تاسو څه پکې وینئ an was denken Sie او تاسو څه فکر کوئ. ښه دا وګورئ څه دي پکې او څه فکر کوئ. راځو اوس لاندې برخې ته چې دا هم د هوغن برخه ده. دلته وایي چې هوغن und lesen Sie وایي هوغن یعنې واورئ ویې ولئ den Text laut واورئ او بیا دغه ټکسټ laut ولولئ یعنې په لوړ اواز یې ولولئ. finden Sie ihn schon interessant traurig یعنې دا تاسو ته ښه و جالبه و او که
خواشینونکی و یا خفه کوونکی و دا ټکست. دا مربوط د هوغن برخې کې راځو. بیا هم دلته eine Zugfahrt beschreiben یعنی په قطار یا ریلګاډي کې یو سفر کول beschreiben یعنی د سفر کول تشریح کول یو سفر تشریح کول یعنی fahren Sie auch manchmal mit der S-Bahn oder mit dem Zug وایي تاسو سفر کوئ اکثره وختونه د S-Bahn یا د S ډول د ریلګاډو په واسطه سره او که په قطار یا ریل کې. Was sehen Sie auf der Fahrt وایي تاسو څه وینئ د تاسو په سفر کې یعنې تاسو چې کله په ریلګاډي کې د ریلګاډي نه بهر څه وینئ. Erzählen Sie وایي تاسو دا قصه وکړئ. Ich Texte schreiben یعنې زه متنونه لیکم. Jeden Morgen fahre ich an vorbei. مثلا دلته په دې ځای کې تاسو کولی شئ د یو ځای نوم ورکړئ چې مثلا زه د یو مارکیټ مخ ته تېرېږم د یو دروازې مخ ته تېرېږم. مثلا زه دلته وایم چې jeden Morgen fahre ich an Brandenburg Tor vorbei یعنې هره ورځ زه د Brandenburg Tor دروازې مخ ته تېرېږم. Auf dem Weg gibt es یعنې په لاره کې موجود وي څه شی چې هر څه شی تاسو مثلا مارکیټونه وي خلک وي هر څه چې وي هغه تاسو دلته لیکلی شي. Ich schaue nicht aus dem Fenster یعنې زه ګورم نه د کړکین څخه بهر نه ګورم. Ich دلته بل تاسو چې هر څه ورسره اضافه کوئ هغه تاسو جمله ورسره اضافه کړئ. ښه راځو بیا هم 45مې صفحې ته. 45مه صفحه کې موږ تاسو لرو Reisegedichte یعنې د سفر شعرونه. Gedichte شعرونو ته وایي. دا بیا هم د هوغن برخې مربوط کېږي. یو شعر دی چې د هوغن برخې مربوط کېږي بیا هم پر مفهوم خاص پر مفهوم معنا نه ورکوي خو بیا هم وایي. Hören Sie die zwei Gedichte وایي تاسو دغه دوه یو دا دی یو دا شعرونه واورئ. Wie reisen die Tiere یعنې حیوانات څنګه سفر کوي. Schwierige Entscheidung یعنې سخت Entscheidung تصمیم. Ein Maulwurf und zwei Meisen یعنې یو ماولورف د موږک په شان باندې یو کوچنی حیوان دی. وایي یو مالورف یا یو موږک ویلی شو und zwei Meisen او دوه میږیان چې کوم دي یا دا څنګه سفر کوي. zwei Meisen beschlossen zu verreisen وایي دوی دواړو تصمیم ونیو چې سفر وکړي. nach Salzburg oder Gießen Salzburg او یا هم Gießen ته. Ob sie dabei zu Fuß gehen sollen oder aber fliegen wollen وایي دوی نه پوهېږي چې په پښو باندې لاړ شي او باید په پښو باندې لاړ شي او یا هم که پرواز وکړي. Da müssen sie noch beschließen یعنې دوی تر اوسه تصمیم نهایي کړی دی. دوی بیا هم د تصمیم نهایي کولو په فکر و سوچ کې باید چې تصمیم نهایي کړي. بل دی die Ameisen. Die Ameisen یعنې همدغه میږیان دي. In Hamburg lebten zwei Ameisen وایي په هامبورګ کې اوسېږي دوه لپټن اوسېدل دوه میږیان. Die wollten nach Australien reisen وایي دوی غوښتل چې استرالیا ته سفر وکړي. Bei Altona auf der Chaussee da taten ihnen die Beine weh وایي bei Altona په هامبورګ کې یو ځای دی. auf der Chaussee یعنې په دغه شاوسي هم د ځای دی. وایي په دې کې د دوی پښو درد وکړ. die Beine weh د دواړو پښو درد وکړ. und da verzichteten sie weise نو وایي همدلته دوی د خپلې لارې څخه صرف نظر وکړ. د خپلې لارې یې بدله کړه. dann auf den letzten Teil der Reise یعنې دوی د خپل سفر په اخرني وخت کې خپله لاره بدله کړه. ښه بیا هم دی راځو دلته په دې کې دی lesen Sie ein Gedicht vor achten Sie auf ZS und TS وایي تاسو ولولئ یو شعر او متوجه اوسئ ZS او TS.
ښه، بل دی Bilder mit Vergangenheit und Zukunft. یعنی تصویرونه د تیر وخت او Vergangenheit د تیر وخت und Zukunft او آینده په باره کې باندې. Wählen Sie ein Bild aus وایي انتخاب کړئ تاسو یو تصویر د دغو تصویرونو څخه und schreiben Sie einen Text او په باره کې باندې یو متن ولیکئ. دا تصویرونه دي مثلا wer sind die Menschen څوک دي دا خلک دا او یا هم دا was machen sie څه شی کوي woher kommen sie د کوم ځای دي او was haben sie vor او کوي. نو تاسو دا تصویرونه وګورئ تاسو ته کېدای شي په امتحان کې هم همدغسې یو تصویر درته راشي خصوصا د ټلک په امتحانونو کې تصویر راشي درته وایي چې دا beschreiben کوي یعنی تصویر تشریح کوي. نو تاسو په د همدې په کومک سره کولی شئ چې مثلا دا تصویر د انتخاب یې کوئ په دې کې وګورئ چې څوک ناست دي پکې چیرته ناست دي دا څو کلنه ښکاري دا څو کلن ښکاري دا یې پلار ښکاري بابا ښکاري د دې په باره کې چې څه هم تاسو تشریح کولی شئ هغه تشریح ورکړئ. مثلا څه یې په لاس کې دي څه ساعت یې په لاس کړی دی او دا نجلۍ مثلا کیله خوري همداسې نور څه معلومات چې تاسو کولی شئ دې باره کې ولیکئ هغه معلومات ولیکئ. د دې په کومک سره تاسو کولی شئ چې تاسو schriftlich یا مطلب د لیکلو بخش مو او همدارنګه د ویلو بخش یا محاورې بخش مو په دې سره قوي شي. دا به تاسو ته د دې فایده وي. نو دا هم اوس موږ تاسو دریم فصل بیا هم د نور درسونو دپاره او نور درس ویډیوګانو دپاره زموږ چینل سبسکرایب او د همدې چینل له لارې مو تعقیب کړئ.